د ملګرو ملتونو منشور په 1950 کال کې د کالیفورنیا په سان فرانسیسکو ښار کې لاسلیک شو. دا سازمان د دویمې نړیوالې جګړې د دښمنیو د مخنیوي او په سوله ییز ډول د نړیوالو جنجالونو د مخنیوي په هدف جوړ شو. د دغه سازمان مشر انتونیو ګوترس وایي ملګري ملتونه خپله 15 کلیزه سا کال په بیله نړۍ کې لمانځي. له کووید-19 څخه نیولې اقلیمي بدلونونو، نژادي بې عدالتیو او نابرابریو ته په کتو زموږ په نړۍ کې ګډوډي روانه ده. په ورته وخت کې موږ په خپل منشور کې یوه منسجمه شوې نړیواله ټولنه لرو چې دوامداره لید لري څو موږ غور لتونکو ته سوق کړي. ملګرو ملتونو د سولې او بشر دوستانه فعالیتونو د پراخولو لپاره د کلونو راهیسې خپل کار پراخ کړی. تر دې دمه پورې دا سازمان په 3 هیوادونو کې 80 میلیونه خلکو ته خواړه ورکوي، د نیمې نړۍ ماشومان واکسین کوي او شاوخوا 100,000 سوله ساتونکي یې د نړۍ په 14 هیوادونو کې ځای پر ځای کړي دي. منتقدین وایي په داسې حال کې چې دا سازمان د یوې بلې نړیوالې جګړې مخه نیسي، خو دا سازمان نه دی توانېدلی چې د نړۍ کابو هره برخه کې د جګړو مخه ونیسي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا پخوانی سفیر جان بولتن وایي ملګري ملتونه هغه څه نه دی چې په 1950 کې تصور کېده. دا سازمان په سیاسي برخه کې ډېر مؤثر نه دی. د دې سازمان ډېرې بشرپاله ادارې خورا ښه کار کوي، خو په سیاسي اړخ کې هغه څه فعالیتونه نه کوي لکه څنګه چې تمه کېده. د سازمان د کووید 19 وبا مخکې هم داسې ننګونې درلودلې چې باید ورته حل لاره موندل شوی وای. د مساواتو په برخه کې ننګونې او د دې سازمان د ځواکمنو غړیو ترمنځ د ځواک توازن ساتلو لپاره لارې لټول دي. هغوی په خپلو همکاریو ته دوام ورکړي او د دې سازمان کار به فلج نه شي. دغه سازمان چې 2 میلیارډونه ډالر کلنۍ بودیجه لري، هم په خپل تاریخ کې تر ټولو ناوړه مالی بحران سره مخ دی. که څه هم ملګري ملتونه مخ په وړاندې روان دي، خو د خپل 193 غړو هیوادونو یووالي او سیاسي ارادې ته اړتیا لري تر څو د نړۍ ډېرې ستونزې سره په بریالیتوب مبارزه وکړي. ګالیا رڼا، رسنۍ د امریکا غږ، آشنا تلویزیون.